أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. نن ميزان بين السماء تسيشنبي ورز دي الله سنة هنا ويكال څخه موږ د علوم القرآن د درس سنونه پنځم درس شروع کیږي. د پنځم درس د علمي اعجاز معیارونه او ضوابط د قرآن په رڼا کې د ساینس پرمختګ د ساینس سي نظریاتو اشتباهات او خطاګانې دا موضوعات اوس په دې پنځم درس کې ذکر کیږي. موضوع دا چې سړی باید حاضر نشي سوچ وکړي او فکر وکړي چې آیا د قرآن د اعجاز په اړه یا د معیارو په اړه دوی سره څه معلومات شته او که نه شته. نو لهذا د دې دپاره چې درس آینده ذکر کیږي او دوی په ذهن کې ښه کینی، مخکې دې نه چې اصل مطلب ته وړاندې کیږم، د اعجاز پیژندنه باید چې دی وشي. اعجاز کلمه د عجزانه اخیستل شوی. عجزه عربي کلمه ده. عربان عجز الشیء يعجز عجزا يا اعجزني فلان هل توای چې د یو شي د هڅې او لاسته راوړلو نه نتوانه پاتې شي. د عجزه د کلمې نه همدارنګه په قرآن کریم کې هم آیات موجود دی. الله وچ وما انتم بمعجزین فی الارض، تاسو عاجزون کې د الله ناستی په ځمکه کې، باید تاسو د الله شریعت ومنی او د الله د عذابونه ځان چې دی یو څنګ کې. دا د اعجاز تعریف په عام ډول باندې سامعین باید فکر وکړي چې آیا د قرآن کریم اعجاز څه معنا چې په قرآن کې چې دی اعجاز موجود دی. الله تبارک و تعالی د خپل حکمت له مخې هر پیغمبر ته داسې معجزه ورکړه چې په هغه وخت کې د هغې امثال رواج و، تر دو دې دا خلک وپوهیږي چې دغه کوم چې پیغمبر یې راوړي دا د پیغمبر د خوانه نه ده بلکې د الله د خوانه ده، ځکه موږ د هغې نه عاجز یو. کله چې عاجز شي د پیغمبرۍ په حق پیغمبر په حقیقت په اعتراف وکړي او د هغه شریعت به ومني. د مثال په توګه د موسی علیه الصلاة والسلام په وخت کې سحر ډېر رواج و. الله تبارک و تعالی موسی ته داسې معجزه ورکړه چې ټول ساحران د هغې نه عاجز شو. د عیسی علیه الصلاة والسلام په وخت کې طبابت ډېر رواج و. الله تبارک و تعالی عیسی علیه السلام ته داسې معجزه ورکړه چې هغه د وخت طبیبان د هغې نه چې دی عاجز شو. د رسول صلی الله علیه وسلم په وخت کې فصاحت او بلاغت اوج ته رسېدلی و. الله تبارک و تعالی رسول صلی الله علیه وسلم ته داسې معجزه ورکړه چې د خلق وخت فصیحان او بلیغان د هغې نه چې دی عاجز شو. دپس د دې دپاره چې موږ د موسی علیه الصلاة والسلام د معجزو یادونه وکړه او یا هم د عیسی علیه الصلاة والسلام د معجزو نه یادونه وکړه، غواړو چې یو یو آیات د هغې نه ذکر کړو. الله په قرآن کې مهربان کړه، فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. الله د موسی علیه الصلاة والسلام د معجزې په اړه وایي، کله به چې موسی علیه الصلاة والسلام امسا میدان ته خطا کړه، د هغې نه یو غټ ښکاره مار جوړ شو. ونزع یده فإذا هي بيضاء للناظرين. او کله به چې موسی علیه الصلاة والسلام لاس تخلق ته وړاندې کړ،
او تخر نوی راویست تک سپین بده کتون کدو پار زلیده نو خلق دو وقت خلق ساحران دی ناجز چه دا ولاسی هر نده دا چه ده دیو چا دا خوانه ده باید دا پیغمبری اومن لیشی ام دارنگا دا عیسی علیه صلاة و سلام پو وقت تبابت رواجو عیسی علیه صلاة و سلام تا اللہ دا سی موجزی ورکلی چه دا وقت بیبان ورنا آجزو قرآن مونگتا د عیسی علیه الصلاة والسلام د معجزو په اړه باندې داسې وایي ورسولا الى بني اسرائيل مونږ عیسی د سی رسول په صفت بني اسرائيل ته ولېږه او داسې ورته ویل چې هغوی قانع کړي چې دا زه پیغمبر یم تاسو ما ومنئ و داسې ورته انی قد جئتکم بآیه من ربکم زه تاسو ته راغلی یم په معجزه باندې د طرف د رب ستاسې نه معجزة أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله تاسو تا دا خطنا دا مرغة پشان مرغة جوروم شكل پشان كلا چي آي كيزو پوكيا وكم آغا مرغة گرزي و آلوزي دا دا تبابات دا تبابان دا كان شوكا ولي و أبري أول أكمه والأبرصة أو هاغا لانده تا چه ده مون رون پیدا شوی آقا سپینو ده برس مرس تا زه سکوم چه لاس پراکش کنم بخکیگی انشاءالله و اوحی الموتا بی اذن الله او ده الله پا اجازه بچی ده ملی را جوندی کوم و او نبی او کوم او تاس زه خبر در کوم بما تأکولون و تدخیرون فی بیوتی کوم کمانا پختنه وکی چه ما چه خلی سبایی تاتویم دادی خلی که معنا پختنه وکیم عیسی علیه الصلاة والسلام ویل چې ما په کور کې څه طعام پریښی او چې دا دې په کور کې ذخیره کړی دی ان فی ذلک لآیة لکم ان کنتم مؤمنین په دې ذکر شوي شیانو کې ستاسو دپاره چې د دلایل د قدرت د الله دي که چیرته په الله باندې ایمان راړئ د دې نه وروسته راځو د معجزې تعریف ته په معجزه څه ته وایي معجزه هغه څه ته وایي چې دا عادت نه خارجوي په عادت کې هسې کار نه شي په هغه وخت او زمان کې او څوک به دا دعوه کوي دا بیا راوړي ماسته چې هغه د مدعي د نبوت وي او د پیغمبر یې دعوه کړې وي او دا د خلکو د ناتوانۍ دپاره چې خلک به ناتوانه شي د خلکو ته به چیلنجي د دې دپاره چې د نبي په نبوت او رسالت باندې اعتراف وکړي چې رښتیا دا پیغمبر دی او د هغه د شریعت منلو ته تیار شي اوس راځو د قرآن کریم اعجاز تیر شو نو اوس فلحال دپاره معجزو در تیر شو اوس راځو د علمي اعجاز ضوابط او معیارونه د علمي اعجاز چې دا په اصطلاح باندې معاصر علمي اعجاز چې په قرآن کې موجود دی او اوس معاصر خلکو ثابت کړی دی او قرآن ورته څوارلس کال سو کال د مخکې اشاره کړې وه خو په دې کې څه معیارونه لري کوم ضوابط لري او کوم قواعد لري او که نه حاضرین باید په دې کې سوچ وکړي او په دې کې باید چې دی فکر وکړي ښه نو په خاطر دې نه چې زه علمي اعجاز تعریف کړم غواړم چې په دې معیارونو باندې بحث وکړم ډېر معیارونه چې خو ځینې داخل تلته ذکر کیږي اول معیار دا دی چې قرآن کریم دا هر زمان او دا هر مکان دا پار راغلی نو دا دی اعجازم دا یو زمان یو مکان پوری خاص نده ځکه قرآن کریم دا دی دا پار راغلی چې په هر زمان او مکان کې خل دی ناجز شي او دا قرآن پا حقیقت بانی اعترافو کی بل موضوع دا ده چې د ساينسي یا علمي اعجاز ته هلته خلک متوجه شو چې ساينس مخ په وړاندې لاړ او ساينس دا ثابته کړه چې دا اعجاز په قرآن کې موجود دی نو څوارلس سوه کاله مخکې قرآن هغې ته اشاره کړې وه خو په هغې وختونو کې خل د دې نه عاجز و چې په هغه دې د ساينس د لارې نه دا ثابته کړې وي درېیم دا چې دا باید موږ ووایو چې
قران د خلق د لارخونه د فارغ لري الله تعالی په دې بارک وچ ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم دا قران دا غلار د پارا لارخونه کی دا غلار په طرف لارخونه کی چا غډيره ني غلار ده غډيره ولار لار ده او هغه مستقيمه لار ده ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا او زیر ورکی مؤمنان او هغه ته چې نیک اعمال کوي چې د الله د خوانه غوي ته ډیر اجرونه موجود دی شته دا باید موږ وایو چې صلی الله علیه وسلم اعتراض وکړي چې د رسول صلی الله علیه وسلم په وخت کې ولی علمي اجازه نه و موږ دا وایو چې علمي اجازه د رسول صلی الله علیه وسلم په قران کې په اجمالی ډول موجود و قران هر چاته دا غوی د استعدادونو په اندازه باندې قینات ورکي هغه وختونه چې کوم استعداد موجود و هغه قران باندې خلکو قینات کړي او قران منلې و چې د ساينس او د ټکنالوژي وخت دی دا وخت را رسیږي چې قران خلکو د دوی په جواب باندې و چې علمي اجازه په قران کې غوډه ثابت دی خپل دې ته رسیږي او په دې باندې اعتراف کوي لکه قران چې کله قران اسلوب ته مونږ ګورو قران چې دی کله د انسان فطرت ته پیدایش ته خطاب کوي چې بول کې څه خلی او په اخر کې څه خلی کله عقلی استدلال کوي چې تاسو موږ کې سوچ وکي په اسمان کې سوچ وکي خامخا یو خالق لري کله د پخانی متون انجام او نتایج ته په باندې استدلال کوي چې خلکو د شریعت مخالفت کوي څه نتایج شو هغه خلکو چې شریعت و مانه دا غوي څه نتایج شو کله په مادي او محسوس شیانو باندې چې د استدلال کوي چې تاسو دا وګورئ دا خامخا یو پیدا کوونکی لري په دې باره کې الله مهرباني کوي او یو آیات دې ته هم اشاره کوي وایي چې ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل الله مهرباني کوي چې مونږ بیان کړي په دې قرآن کې د هر څه یو مثال په اجمالي ډول وکان الانسان اکثر شيء جدلا لكن انسان چې دی ابدي چې دی جګړه کوونکی دی په اسانه باندې د حق منلو ته نه قایل کیږي بل معیار پنځم په اوسنی وختونو کې ډېر خلکو کار د طبیعي علومو سره دی ساینس او ټکنالوژي او پسیبل او پسیبل اوس په دې شکل باندې دا خلک په دې باندې پوهیږي چې والا دا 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 په قرآن کې موجود دی نو لهذا اوس په دې باندې موږ پوه شو هغه وخت څوک نه پوهېده او همدارنګه په آینده وختونو کې به نور ټکنالوژیګانې چې راځي هغه به ثابت شي دا دا موجود خو اوس خلک په هغې باندې پوهېږي دا اعجاز قرآن دی دا ثابتوي چې څوارلس کاله مخکې څه ته اشاره کوي هغه اوس چې دی د حقیقت میدان ته راوځي او خلک په هغې باندې اعتراف کوي چې دا حق خبره ده الله تعالی په دې اړه وایي چې سنريهم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسهم زر دی چې موږ دې خلکو ته وښایو خپل دلایل د قدرت دا پښ دا غوی په شاوخوا په داسمان په څنډو کې او دا غوی په نفسونو کې حتی یتبین لهم انه الحق تر دې چې دوی ته ثابت شي چې دا قران چې دی حق دی او لم یکفی بربک ایا ست رب د پاره دا کافی نه دی انه علی کل شی شهید چې پار شی باندې حاضر دی نو په دې باندې چې دی حاضر دی چې دا په دې باندې استدلال وکي خلکو ته واضح کی او قران باندې دی ومني بل موضوع دا ده چې سړی مخکې تیر شو چې د قرآن تفسیر په یوازې ساینسي تجربو باندې غلط دی ولې استعدادونه فرق کوي ساینسي تجربه په هغه چا باندې به قرآن تفسیر کوي چا په بل څه باندې پوهېږي نه ځکه مخکې تیر شو چې قرآن په اصطلاح باندې په یوازې ساینسي تجربو باندې تفسیر کول ټیک نه دي بلکې د هغه چا دپاره چې سیاسي علومو سره سروکار وي هغې ته به هغسې تفسیر کېږي بل چا د بل شکل بل چا د بل شکل باندې به موضوع دا ده چې هغه څه چې یو نظریه ده او فرضیه ده یو حقیقت دی کوم چې په فرضیه او نظریه باندې کوم شی ثابت شي هغه احتمال خطا او ده لري چې هغه دې خطا شي اما کوم چې حقیقت باندې ثابت شي او اخیر نتیجې ته ساینسدانان ورسیږي بیا د هغې او د قرآن ترمنځ ټکر نشته او د قرآن سره چې دی سمون خوري د مثال په ډول الله په دې آیات کې موي مهرباني کوي بالا قادرین علی ان نسوی بنانا هو موږ په دې قادر یو
چې د انسانانو د لاس د ګوتو سرونو دا چې د برابر او جوړ وي. سل کاله د مخکې خلق د مخ خلکو ویلي چې بانانانه هغه وړوکي هډوکي مقصد دي چې د ګوتو په سرو کې موجود دي، الله تبارک و تعالی په خاص حکمت هغه جوړ کړي. اما اوس خلکو وایي چې نه، دین د بایومتریک مقصد دی چې یو انسان بایومتریک یا د ګوتې چاپ د بل چا سره برابر نه دی. کیدای شي په آینده وخت کې ټکنالوژي پرمختګ سره لپاره بل تفسیر راوځي، خو دا یو تفسیر د بل سره ټکر نه لري. که د ګوتو سرونه هډوکي شي هم او کوچي چاپونه شي هم یو د بل سره ټکر په دې کې نشته، بلکې هر ساینسدان هر عالم چې د خپل تجربې او د خپل حق په مخې خبره کوي. ښه، نو مخکې تیر شو چې که چیرته معاصر علوم ټکنالوژي ساینس یو شی د حقیقت او اخري درجې ته ورسیږي، بیا د قرآن سره ټکر نشته، ځکه دا دواړه د الله د خوانه دي. قرآن د الله د خوانه راغلی او سلیم عقل هم د الله د خوانه انسان ته ورکولی شوی دی. په دې اړه باندې امام غزالی هم لیکنې کړي او ابن تیمیه هم لیکنې کړي. ابن تیمیه وایي چې درء التعارض بین العقل والنقل، یو کتاب یې لیکلی چې د عقل ترمنځ او د وحي ترمنځ او د نقل تعارض چې دی نشته، خو شرط پکې دا دی چې دا عقل په سلیم عقل او خیر نهایي نتیجې ته ورسیږي. نو د دوی ترمنځ چې دی هیڅ ټکر نشته، بلکې یو څه خوري. راځو د دې معیارونه چې دی مونږ بیان کړه، اوس راځو چې علمي اعجاز د څه شي نه عبارت دی. سره به لوستونکي باید او لیکونکي باید په دې کې اورېدونکي باید سوچ وکړي چې هېڅ شی لوستلی او که نه، چې علمي اعجاز د څه شي نه عبارت دی. علمي اعجاز دا حقایقو نه عبارت دی چې قرآن کریم د هغې څخه د قرآن د نزول په وخت کې په اجمالي ډول باندې خبر ورکړی وو، او په هغې وخت کې خلکو ناجز و، ځکه داسې وسایل ورسره نه و چې د علمي حقایق په هغه اصلي بڼه رامنځته کړي. اما په آینده کې کله چې وسایل پیدا شي، خلک به دې ته رسیږي چې علمي حقایق دا هغه څه دی چې قرآن ورنه 1400 کاله د مخې اخبار ورکړی وو او خلک یې متوجه کړي وو. راځو دې موضوع ته چې د قرآن په رڼا کې د ساینس پرمختګ، که دا موږ وګورو چې ساینس او قرآن سره مقایسه کړو چې ساینس څومره پرمختګ کړی دی. قرآن 1400 کاله د مخې په اجمالي ډول باندې یو موضوع ته اشاره کړي، اما ساینس نن دومره پرمختګ وکړ چې هغه د قرآن حقایق چې په اجمالي ډول و دای په تفصیلي ډول باندې خلکو ته بیانوي چې په آینده درسونو کې بخره شي. هو، د دې سره سره چې ساینس اشتباهات هم لري، مخکې دې ته اشاره وشوه چې که ساینسي نظریه وي، ساینسي فرضیه وي، او اخیر حد او تجربې ته رسیدنې، لا به کله صحیح کله به خطا وي. اما کله چې حقیقت ته ورسېده، تجربې ثابته کړه، نو بیا لهذا حقیقت دی او تاغی د قرآن ترمنځ چې دی بیا ټکر نشته. راځو د ساینسي نظریاتو اشتباهګانې او خطاوې، یعنی ساینسي نظریات کوم چې عالم نظر ورکړی او په مکرر ډول د باندې په خارج کې ثابته شوې نه وي، کله به احتمال د خطا لري، اما چې د احتمال د ثواب لري. 1400 کاله د مخې الله تبارک و تعالی د کائنات پیدایښت اشاره وکړه، بیا دا ویل چې په کائنات به د منځه ځي، بیا پیدا کوي. دای موضوع ته په لاندې 5 آیتونو کې الله تبارک و تعالی اشاره کړي. اول الله و چې اسمان موږ جوړ کړي او د اسمان ته موږ پراخوالی او وسعت ورکوو. الله داسې وایي چې والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، أسمان مونږ په خپلو لاسونو په خپل قدرت جوړ کړی او دې ته چې دی مونږ وسعت ورکوو.
دویم آیات پجمالیم اول د قرآن پیدایخت دویم د زمکی او د اسمان او د اسمان پیدایخت دویم د زمکی او د اسمان پیدایش دوار سره نختی وی به سره جدا کړي دریم چې اسمان لوګي په شکل کې وو او بیا په دې موجوده شکل کې راغی څلورم په اسمانونو په زمکو باندې چې د غرونه ولګول ترڅو حرکت ونکړي او د خلکو داسې حرکت ونکړي د خلکو د ژوند لپاره قابل نه وي پنځم لکه څنګه چې الله په دنیا کې ځمکه جوړه کړې وه همدارنګه په آخرت کې به الله د موجوده دنیا به هیسته شي بیا به الله د نور ځمکه او اسمان چې د رامنځته کوي نو لهذا په دې باره کې آیتونه موجود شته اول آیات دا و چې الله اسمان پیدا کړی او دې دپاره وسعت او پراخوالی ورکوي دویم آیات په تفصیلي ډول اول چې الله ځمکه او اسمان پیدا کړ یو د بل سره نښتي و او بیا سره جدا کړ الله په دې باره کې وایي اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا اي كافران نقولي چې د اسمان او ځمکې اول سره نښتي و یو ځای و ففتقناهما دا موږ سره جدا کړ وجعلنا من الماء كل شيء حي امنګ د اوبو نه هر شی ژوندی ګرځولی افلا یؤمنون آیا دوی ایمان نه راوړي وروسته به ارام شي خو دې دپاره چې مخکې چې اسمان او ځمکه سره نښتي وو د دوی منځ کې نه باران و چې د اسمان رالوېدلی وې او نه ځمکې زرغونول کول وروسته بیا دا استعدادونه په اسمان کې او په ځمکه کې پیدا شو همدارنګه د جدا کېدو نه وروسته اسمان څخه لو د لوګي په شان وو الله مهربان ثم استوى الى السماء وهي دخان الله بیا د ځمکې د پیدایښت نه وروسته د اسمان په طرف قصد وکړ چې هغه د لوګي په شکل کې وو فقال لها وللارض الله اسمان ته مو ویلې او ځمکې ته ائتیا طوعا او کرها راشي زما خبره او تقید زما امر ومني خوښه مې او کنه قالتا ځمکې او اسمان دواړه ویل چې اتینا طائعین په خپله خوښه موږ راځو ستا اطاعت کو بل آیات چې کله ځمکه الله پیدا کړه او ځمکه الله وغوړوله نو ځمکه چې لړزه ونه کړي توازن د ځمکې برابر شي او د انسانانو د عیش لپاره برابر الله ورباندې غرونه پیدا کړ الله په قرآن کې داسې وایي چې وجعلنا في الارض رواسيا الله موږ په ځمکه کې غرونه پیدا کړ ان تمید بهم چې په دې خلکو باندې حرکت او لړزه ونه کړي او تر څو د ژوند د خطر سره مخامخ شي وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون او بیا په دې ځمکه موږ لارې جوړ کړې ځکه د خلکو ضرورت دی د یو ځینه به بل ځای ته ځي چې هغه دې لپاره چې هغوی خپل مطالبو ته لاره پیدا کړي وجعلنا السماء سقفا محفوظا او اسمان چې دې د پاسه موږ ودرولی هغه داسې چت دی چې هغه څوک لاسوهنه نشي کولی لیکن خلق وهم عن آیاتها معرضون خلق د هغې دلایل نه چې دی اعراض کوونکي دي او د الله په حقیقت باندې او د شریعت په حقیقت باندې انکار کوي او مني نه بل دا چې کله الله وایي چې دنیا موږ ختمو او دنیا د ورانولو قصد وکړو دا داسې موږ ختمو لکه چې یو سړی کاتب څه ولیکي لیکونکی او دا پاڼې راټولې کړي د دې آیت لپاره مختلف تفسیرونه شي خو ما همدی یو راخیستې نو بیا الله په دې باره کې وایي چې یوم نطوي السماء كطي السجل للكتب هغه ورځ راپزده کوي چې موږ د اسمان راونغاړو لکه چې لیکونکی په سلا دا پاڼې د کتاب رانغاړي کما بدأنا اول خلق نعيده الله ولکه څنګه چې د ځمکه او اسمان ما اول پیدا کړي بیا هم داسې پیدا کوم وعدا علینا دا زموږ وعده ده په ځان موږ لازمه کړي انا کنا فاعلین دا کار موږ کوي کوونکي یو بیا چې دی کله چې الله بیا ځمکه او اسمان پیدا کړي د قیامت په ورځ د حساب او د کتاب د پاره او بیا نور ځمکې او اسمانونه وي الله په دې باره کې وایي چې یوم تبدل الارض غیر الارض هغه ورځ راپزړکه چې د قیامت ورځ راځي او الله چې د ځمکه بدلي په غیر د ځمکه بله ځمکه پیدا کوي او السماوات او همدارنګه نور اسمانونه پیدا کوي د هغې ځمکې په سر وبرزوا لله الواحد القهار او ټول خلق به د میدان په حشر په میدان کې الله ته ښکاري او هیڅوک به دا نظام پټولی نه شي او د حساب او د کتاب دپاره به راځي دا خو قرآني معلوماتو ساینسدانان په دې معلوماتو ناجز وو کله ساینسدانان په دې باندې پوه شو
او کله حقیقت ترا ورسیده د شلمی پیړی تر دوی ملسیزی پوری په دې باندې اصرار کاوه چې کائنات ثابت دي پراخوالی نه قبلی او د دې لارې نه دوی دې نتیجې ته رسیده چې والله ځمکه او اسمان پخپله پیدا شوي هغه یو خالق او صانع چې دی نه لري. لیکن یو دوپلر عالم یو دوه چې د اتریشی دی هغه یو دوه تجربې وړاندې کړي چې د هغې تجربو له مخې ثابته شوه چې ځمکه او اسمان په اسمانونو کې توسو راځي پراخوالی راځي او داسې دی کیدلی شي. یو دا و چې په دې باندې اعتراف وکړ د دوپلر قانون څه خیلو هغه چې اتریش عالم دی ساینسپو دی هغې نولسمې پېړۍ په نمایي کې داسې وویل چې وی کله چې د ریل ګاډی رواني او د ریل دا ګاډی دا لاندې پایې دغسه لګېږي د پټلۍ سره هغه یو اواز ونه پورته کېږي. څومره چې نږدې کېږي اواز زیاتېږي، څومره چې لرې کېږي اواز کمیږي. هغه وایي چې کله نږدې کېږي دا فشار یې په بل باندې دا په هوا کې ذخیره کېږي او دا چې دی په اصطلاح باندې دا اوازونه یې بل باندې چې دی فشار راوړي ځکه ډېر زیات وي او کله چې لرې کېږي همدارنګه بیا چې د اواز چې دی سړي غږ ته کم راځي نو معلومیږي چې په کایناتو کې توسو کم دا راځي. ښه، دویمه دا د ثابته کړه رڼا همداسې رڼا چې کله موږ ته نږدې وي ډېره تیزه وي ځکه د رڼا دا وړانګې دا زیات کمښت چې دی دا په اصطلاح باندې په یو بل باندې چې دی فشار راوړي په هوا کې ذخیره کېږي. کله چې فشار راوړي نو لحاظه سړي ته اواز یې تیزه معلومیږي. اما کله چې وړاندې کېږي وړاندې کېږي دا فشار چې دی کمیږي او د هغې له امله بیا موږ ته هغسې رڼا نه لکه به نور شوي. په دې باندې بیا نورو علمام اعتراف کوي چې هو په کائنات په اسمان ځمکې یې په کائناتو کې تغیر تبدیل راځي. په 1915 کال باندې امریکي میلادي کال امریکي ساینس پو سلایفر همدارنګ په دې باندې اعتراف وکړ. په 1929 کال دوبن هوبل پر باندې اعتراف وکړ او په 1934 میلادي کال ملتون هوی مامسو د هوبل ملګری په دې باندې اعتراف وکړ او په 1919 کال البرت اینشټاین هم په دې باندې اعتراف وکړ او په دې کې ډېر علما ورسره شریک شوي دي. نو دا معلومه شوه چې قرآن 14 کاله د مخه یو حقیقت ویلې او اشاره کړې وه او چې دی اوس ساینس لاندې دی ثابته شوه. نو د دې درسونه موږ ته دا نتایج په لاس باندې راځي. قرآن چې دی دا الله کلام دی، د تدبیر له مخې الله چې دی موږ ته رالېږلی دی. کوم چې دا وایي هغه به چې د حقیقت وي او هر چې په اجماع هغه به چې د دروغ پکې نه وي. او که چېرته انسان متوجه شي که د ساینس د لارې نه وي یا بل چا ته په اسلام نور لا نور ته متوجه کړي هغه به حقیقت ثابتېږي او په خود به خوده به د قرآن منلو ته تیارېږي. او که څوک په شرط دی چې یو سړی د انصاف نه کار واخلي او که د انصاف نه کار نه اخلي نو بیا به په اصطلاح باندې د عناد نه کار اخلي او عناد چې دی جدا شی دی د عناد والا د حقیقت ته په هېڅ وخت کې نه کانې کېږي. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.